बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू कोम په نامه د خدای چې ډېر لوی مهربان او بخښونکی ذات دی. اول موږ دلته کې لږ راځو دلته کې دا لاوډ سپیکر چې کوم دی او والیوم به کموو چې تاسو بیا چې کله والیوم ورکوئ نو تاسو ته به ساوند اوچت کېږي. صحیح شو. ها موږ سره چې کوم دی او چپټر نمبر 6 دی موږ سره انشاءالله نن به زموږ آخري ټاپکس وي او آخري ټاپکس په کې نه زموږ سره داسې ټاپکس مخته راځي ستاسو کوېشن به راشي چې هغه موږ نه ټایم زیات علي او انشاءالله موږ ډیټیل سره به وایو او نن موږ راځو نن موږ چپټر ختم کوو. صحیح شو. او تاسو ته زه دا وایم چې دا کوم ټاپکس زه پرېږدم او انشاءالله تاسو ځنې پکې زده هم وي که نه. لکه اوس پر ایگزامپل موږ سره کوېشن نمبر 17 چې دا ډیفاین ټیکس لایبیلیټي دا تاسو ته ما بار ریډ کړی دی په پریویس چپټر کې موږ سره درې څلور پرې دا لاړله. Outstanding liability د موږ سره the amount payable on account of expense or advance at the end of period is called as outstanding liability. صحیح شو. پر ایگزامپل دا اوس outstanding liability موږ سره نوې ده پکې. صحیح شو. کوېشن نمبر 18 چې کوم دی دې دا مطلب شو که پر کال شروع دی کال اخري کې چې کومه تنخواه دی د دسمبر والا کومه تنخواه دی هغه ما ته په هغه کې میلاو نه شوله ما ته بل کال ایډوانس کې په بله پیل میاشت کې ما ته وصول شوله هغه ته موږ ځلی شو outstanding liability وایو. هغه پیسې چې په کال اخري کې میلاو نشي او دا ته په بلې میاشت کې میلاو شي هغه ته موږ څه وایو هغه ته موږ outstanding liability وایو. صحیح شو. or advance at the end of period is called outstanding liability. for example salary or payable at the end of year. صحیح شو چې موږ سره کال اخري کې ادا شي. دا کوېشن نمبر 19 دی 20 دی او 21 دی او دا درې کوېشن چې کوم ما پرېښودل دا به انشاءالله تاسو او که خیر وي انشاءالله زندګي سبا هم ریکارډ کوم خو ما ته دومره یاد ساتئ. صحیح دی. انشاءالله ما ته یاد تاسو بېغمه شئ. او بل موږ سره question number 22 کوم دی 22 question څه کوم دی define working capital as the difference between the current asset and current liability is called as a working capital. These indicate the amount available for operating the firm. صحیح شو. دا وایي که نه چې کوم ډفرنس کوم دی between the current asset and current liability is called working capital. دې څه ویل کېږي په کوم چې current asset او د current liability په منځ کې چې کوم ډفرنس دی او ته موږ څه شو working capital وایو. څه ورته وایو capital working ورته وایو. بل موږ سره external liability دی او موږ سره internal liability دی. صحیح شو. external liability او موږ سره دی ما خیال دی یو منٹ جسٹ ا منٹ. صحیح شو. یعنی مثال سال کے اختتام پر آخری مہینے کی تنخواہ اگلے ماہ کے شروع میں ادا کرنے ہوتے اس کو کہتی ہے اس کو ورکنگ کیپٹل کہتی ہے. سوری ورکنگ کیپٹل آئی تھنکس. اچھا ورکنگ کیپٹل یہ کاروبار کرنے کے لیے موجودہ سرمایہ کو ظاہر کرتی ہے. یعنی کیپٹل هغه ته ویل کېږي ورکنګ کیپټل هغه ته وایي چې موږ سره موجوده کومه سرمایه ده هغه موږ سره ظاهر کوي هغه ته ویلی شو ورکنګ کیپټل وایو. بل د موږ سره یو د ایکسټرنل لایبیلیټي دی بل د موږ سره او انټرنل لایبیلیټي دی. یو هغه لایبیلیټي چې هغه موږ سره بهر نه ادا کېږي یو هغه وي چې موږ سره انټر نه ادا کېږي هغه ته موږ ویلی شو external. and تاسو دومره نامونه هم پته لګي چې یو external دی یو internal دی. question number 23 دی او question number 24 دی. the liability which are payable to the outsider هغه liability هغه ګرځا چې کومه پے کېږي پیبل کېږي او د outsider نه بهر نه د example or account payable د موږ دا جمع کوو. notes payable د موږ سره debenture payable دی expense payable دی. صحیح شو. دا به موږ ادا کوو. ایسے واجبات جو کاروبار کے باہر کے افراد کو ادا کرنے ہوں. مثال قابل ادائیگی کا تھا قابل ادائیگی ہنڈیاں قابل ادائیگی اخراجات قابل ادائیگی تمسکات. یعنی فار ایگزامپل د کاروبار ایکسټرنل لایبیلیټي هغه چې موږ سره بهر نه ادا کېږي سپا سمپل بهر نه ادا کېږي موږ ته اخته چلی شو ایکسټرنل لایبیلیټي. او کومه چې انټرنل لایبیلیټي هغه ته ویل کېږي چې موږ سره کوم انټر اندرونی افراد کو ادا کرنے ہوں چې نه موږ سره ادا کېږي هغه ته ویلی شي هغه ته موږ انټرنل لایبیلیټي وایو. او فار ایگزامپل موږ سره د لایبیلیټي ویچ آر پیبل ټو دی اونر آف اور پارټنرز. صحیح شو. چې هغه قرضه چې هغه موږ سره مالک یا موږ سره پارټنر ادا کوي. صحیح شو. فار ایگزامپل کیپیټل شو پروفٹ نوٹ شو نوٹ ڈراؤن شو ریزرو شو یعنی مخصوص کتا ATC وغیرہ. بس دا مونږ نن دغه دوه درې کوېشن اوس یې شو دی کې یو لیکچر پاتې شو درې کوېشن پاتې شو انشاءالله. اب موږ سبا ریکارډ کوو
او کوشش کوم امید لرم چې تاسو ته دا به تاسو خو صحیح زده کوئ او د دې هم صرف تقریبا او درې یو لیکچر وشو 3 کوېشن پکې وشول او فکس لیبلټي ما په دې تطبیق چې فکس لیبلټي ما د 3 څلور تکرار کړی دا ان شاء الله هغه تاسو یاد وي او ان شاء الله تاسو ته څه پرابلم پکې نه راځي او امید لرم چې کوېشن نمبر 7 چپټر نمبر 7 سٹارټ کو سبانه او ان شاء الله که خیر وي بس موږ سره نو چپټر دي نو مای تھینکس نو چپټر دي 8 چپټر دي موږ سره ما خیال دی بس به اخر کې موږ سره پنل اکاؤنٹ ته موږ سره او موږ سره یو ریکټیفیکیشن اف ایرر دی او دا د اور سره او بل موږ سره پنل اکاؤنٹ دی ان شاء الله کوشش کوو چې موږ بینک ریکنسیلیشن سټیټمنټ هم تیار کو او بل اف ایکسچینج هم تیار کو او موږ سره چې کوم دی او پارټنرشپ پر چې کوم چپټر دی موږ هغه سٹارټ کوو ان شاء الله که خیر ژوندۍ وي وخت وي ان شاء الله وخت په پاو کړل ان شاء الله موږ بیا راځو ان شاء الله تاسو به ایڈورټایزمنټ کیږي تاسو موږ سره ټول نمبر چې کوم دي هغه موږ سره دلته کې نوټس کړئ ان شاء الله تاسو ته موږ بقاعده کال کیږي او د انسټیټیوټ طرف ته ان شاء الله تاسو ته موږ بقاعده میسج کیږي صحیح شو میسج درته کوم تاسو ان شاء الله موږ بیا راغواړو موږ سره I think 2 chapters remains and then after 2 end of this course okay ان شاء الله 2 چپټر پاتې دي او موږ ریکارډ کوو ان شاء الله به موږ وایو او هغه بعد ان شاء الله که خیر وي موږ سره دا کورس موږ سره اند تر رسیږي دا موږ سره ان اپ کیږي او امید لرم چې تاسو به ټول پېښې وي او امید لرم چې کوم بهر کسان چې د موږ ویډیو ګوري او هغه به ان شاء الله به پېښې وي او که پېښې وي نه او ته ما دا ریکوست چې پلیز ته کمنټ کولی شي کمنټ کې ته ماته معنا پوښتنه کولی شي تاسو کوم ځای کې پرابلم راځي ان شاء الله هغه به زه درته کمنټ کې ان شاء الله کلیر کوم او بل ان شاء الله زه خپل موبایل نمبر درکوم تاسو ما سره په هغه باندې هم ډسکس کولی شئ او ان شاء الله په دعاګانو کې مې یاد ساتئ ان شاء الله سبا ملاقات کوو او کې د خدای په امان